او پرون میں کڑے وا په دې شار چې د حق خبره پرون میں کڑے وا په دې شار چې د حق خبره نن رات ګور چې مې خله کې شیشه ماته شولې حقیقت ته چې دا دوه کوم هستیانو په متعلق پروګرام جوړ سلای دا ارواخات دي غلای ناستای هم په چار دا خو چې شعری او سړای په ورسې جنو خامخا شاعر ملګری هم دغه د لپاره کوشش کوي چې داد ورته ملاو سي کبه تاسو وای چې موږ تاړای نسو والای بیا تاسو شعرونه ردوي موږ به خیر د تاړی ته وای هیڅ پروا نشته او دغه دوه ملګری ډېر رښتونی و پریشان مروت صاحب او محترم غلام فرید خان فرید صاحب مختصره خبره دا پریشان مروت صاحب رښتونی ډېر وضاحت کول نه غواړم خو یو شعر چې پرسان ته را درومه زیړه یارا پریشان مروت په مړ هوټل چې پروت یا نو غلام فرید صاحب خو داسې و چې دا ملګرو ته به یادي چې موږ سره په 19 دسمبر 2023 چې موږ نه سترګې پټې کړې دي خو د نه 2 کاله مخکې د موږ ته یو خبره کړې وه چې پروګرام دا دلجان بریدو و نو دا خبره کړې وه چې که زه تاسو من چې ډېر پاتې سو نو 2 کاله به پاتې سو نو هغه خبره وه چې غلام فرید صاحب 2 کاله پاتې سو او بیا یې موږ نه سترګې پټې کړې او یوه دا خبره هم کړې وه چې زه ما والد صاحب و شریف نورنګوال صاحب هغه جمعې پر وجمرګ غوښته نو لحاظه زه جمعې پر وجمرګ غواړم دا یوه خبره یې هم رښتیا اصله زامنې ناستې پته به یې ورته چې جمعې پر وج غلام فرید صاحب دنیا نه سترګې پټې کړې دي یو څو شعرونه وایم ستا 2 شعرونه دي چې ستا محبت چې زما زړه ستړی سو ښه ستړی سو تا محبت چې زما زړه ستړی سو ښه ستړی سو لکه قاتل په پښتانه ستړی سو ښه ستړی سو تا محبت چې زما زړه ستړی سو ښه ستړی سو لکه قاتل په پښتانه ستړی سو ښه ستړی سو او چوک وو چې چوک له خدای غوښته خو فریاد کاو په دعا ستړی په لمانځه ستړی سو ښه ستړی سو 2 شعرونه نور دي چې د زړه په کور چې مې پرتې دي چوک نه وباسي د زړه په کور چې مې پرتې دي چوک نه وباسي د امیدونو جنازې دي چوک نه وباسي او د چا په پښې چې ازغای لاړ سي خلک زرو باسي زما په زړه تلې چاړې دي چوک نه وباسي د چا په پښې چې ازغای لاړ سي خلک زرو باسي زما په زړه تلې چاړې دي چوک نه وباسي زاړه شعرونه دي چې د باور د کور په ورچ شیشه ماته شولې شاعرانو ملګرو ته ډالې چې د باور د کور په ورچ شیشه ماته شولې زما په ذهن او په زړه شیشه ماته شولې او پرون مې کړې وا په دې شار چې د حق خبره پرون مې کړې وا په دې شار چې د حق خبره نن رات ګور چې مې خله کې شیشه ماته شولې پرون مې کړې وا په دې شار چې د حق خبره نن رات ګور چې مې خله کې شیشه ماته شولې او بیا به مشکل شي رسیدل ورته تر خپل منزله بیا چې پلار د پښتانه کې شیشه ماته شولې بیا به مشکل شي رسیدل ورته تر خپل منزله بیا چې پلار د پښتانه کې شیشه ماته شولې وقار خان شعر د چې د نفرتونو په دیوال چې شیشه ولګې ده د محبت په دیواله کې شیشه ماته شولې د نفرتونو په دیوال چې شیشه ولګې ده د محبت په دیواله چې شیشه ماته شولې او دا چا مین زړو دا چا مین زړو توکر سپری وتلو کنا لیو چا په تیار کې شیشه ماته شولې او بیا د یو چا د لوري خد د ناکامۍ راغلی بیا د یو چا د لوري خد د ناکامۍ راغلی بیا مې عظمته په لیمه کې شیشه ماته شولې بس زه خو وایي دغه ډېر دی والسلام مهرباني خوشحاله